بیا جوړونه کوو بیا راغونه کوو بیا جوړونه کوو سره یو لاس یو جوړونه کوو. کندهار ښاروالۍ د ښار په 8مه ناحیه دوهم ګذر کې د غفار مارکیټ څنګ ته د کوڅې رغولو چارې پیل کړې. لخپلې خاورې نه ساتنه کوو لخپلې خاورې نه ساتنه دا کوڅه چې تقریبا 360 متره اوږدوالی 8 متره پلنوالی لري اوس په اعلان یې رغنیزې چارې پیل شوې چې پاته کارونه به یې د 1.5 میاشتې په موده کې بشپړ شي. زما نوم انجینر عبدالله دی. دا پروژه تقریبا نن یې 15مه ورځ ده چې کار یې شروع شوی دی. نو د دې پروژې وخت کاري پلان چې موږ ورته جوړ کړی دی د دې لپاره 1.5 میاشت کاري پلان موږ جوړ کړی چې دا پروژه باید په 1.5 میاشت کې موږ مکمل کمپلیټ او تکمیل کړو. په دې رغنیزه پروژه کې هر ورځ د دې سیمې 113 کسانو ته د کار کولو زمینه برابره شوې ده. 10 کسان په مسلکي توګه او 100 کسان په غیر مسلکي توګه په کار کولو بوخت دي. ما نوم نقیب الله دی. موږ د جاب څخه ډېر راضي یو. موږ ته د کار زمینه برابره کړې ده. ډېر وخت موږ بیا کار وو دلته په دا منچکو کې ګرځېدلو. یوه ورځ به مو روزانه کوله 3 ورځې به بیا په کار پسې ګرځېدلو. اوس موږ د دې څخه ډېر راضي یو. نوم یې امان الله دی. نو د بل ملک ستړیاوې ډېرې وې مشکلات ډېر وو ماجر وو. اوس دلته راغلي یو انشاءالله ډېر خوشحاله یو. په دغه پروژو پسې موږ دایمي خوشحاله یو باندې. د یادې کوڅې په اساسي رغولو سره د دې سیمې خلکو زیاته خوښي وښودل او د کندهار ښاروالۍ څخه یې ځانګړې مننه وکړل. نوم یې ادیتور جان. دوغونې خوشحاله یم لکه زما په خپل کور په باغ کې کار کوي او په دې ملک سره دوغونې خوشحاله کېږم. په دې آباد کې چې یوه لوټه کار وکړي لا زه خوشحاله. محمد شفیق نومېږم. دلته مشکلات دا و چې باران به اوس نه لوی تلای شوی نه کوچنی تللی شوی. ډېره ستړیا وه. نو اوس انشاءالله چې دا کار یې شروع کړي موږ خدای پاک امید لرو موږ د خټو څخه به خلاص ورته اړین دی هم اوس کار په وحدت ورته اړین دی هم اوس کار په وحدت غېږه یې امن ده د جنګ له